السلام علیکم ملګرو نن یو وړوکی شان چکر باندې روان یو او ځانګړې غون ته ویډیو درا سره وګورئ مونږ روانو په لار باندې مونږ شکی پېټرول ختم شو بس مونږ سیټ او درو پېټرول مو اچولو او دینو روا شو دی لکه روم 3 تیر شو موٹر سائیکل پانچر شو بس دل تدی موٹر سائیکل غلو کلو دری تنان وتا ناس تو پ موٹر سائیکل او وتا پانچر شو بیا دین پس پانچر والا لڑو پانچر مانچر مولا گلو دلتا ڈونگی مونگی مو خلی دکو گور خیال مولے پس پانچر مولا گلو بیا روان شو بس مونږ چې روانو د مخکې نورو بریکشته وو بس وی دلته پروګرام سیټ کوم وتې صحیح ده بس دلته مو ډونګو مونږو نه سرونه لري کله خیره سره خوشبوی داسې و مونږ والله په ځان باندې کنټرول نشو کولو بس سامان مامان مو لګولو مخکې وګورې دا سامان مامان لګو دې نفس به بیا خوراکه کو سامان مامان لگی لو دین پس شروعات کای زکه چې سړی ډی روغی دی سلور بچی دی او روټه مولانا د خوړلې د خیر زره شروعات ته خو پلیټونو کې سمو ګرځي د خیال مو دی بس چې روټه موټه مو خوړې نه پس د مرګر یو سو ټیک ټاک جوړ کې هغه هم سره شیر کو بس دین پس بس بیا راغو کورته پروګرام ختم شو والسلام طه یو دو دیو بس و آفاداران من